زما په خیال چې د اوبای ته روان یم، ډېر زیات درهمونه به را روان دي، ډېرې زیاتې پیسې به ګټې. او که نه وبچیا، زما په خیال چې ډېر زیاتې پیسې درته را روان دي، ډېر زیاتې. او که نه ډېر زیات مالداري کې به او دي. او نه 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 وای که دروغ وای بیا به دې نه څوک بچوم نه کېږي. تا ته ولې پیر صاحب دروغجن ښکاري؟ حق الله ظالمه.